یو بل ڈرامې هم را باندې شروع کړی دا یو بل ډرام الکه نور سره راکې رو باسه په مردان کې د قاضیانو جمعه جوړېدو او امامت په دستک کړي زه درته دا وایم زه کولاو دا خبره کوم دا میډیا هم ریکارډ کړي چې کوم سړی دا وایي چې امامت په مردان کې د قاضیانو جمعه جوړېدو په دستک کړي د مردان کله چوک ته برازي په قرآن به زم لاس دی په قرآن به هم لاس دی او بیا به چې کوم دی یو کس دا وایي چې کم سزا او کم جرم چې کم سړی بہتان لګی بچا باندې کم سړی چې غلط الزام لګی د مردان په دې کالج چوک کې باغی کس ته بیا دا سزا ملوي یا به زم بیا باغی زه قسم چې کله نواز شریف په حکومت کې د حسن نبوت په اړه کې ترمیم وشو او دا مولانا فضل الرحمن به بالکل سم من فکم چوپ کیا اپنا سو دا ځوان پاتې دی په اسمبلی کې زومو شي دا کومه کومه پاتوري وټړې ها دا زنده چې دا پلار کې کدا کې کنه دا چې میراث نه دی ان شاء الله دا هر څه خپل ایمان بره کړو او عمل د ټول لاري لاندې ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.